نننی ټاپک زمونږه د زنانو د بیمارو ډیسمینوریا د پاره دویم دی، یعنی یو زمونږه سورز مخ کې شو دا پسې اوس دویم دی. ډیسمینوریا څه ته وایي؟ د هیز تاخیر ته وایي، چې هیز ولې لیټ راځي، ولې ورسره دومره درد وي، ولې خویندو ته تکلیف وي، ولې د مونځ نه بیا پاتې شي. او دا غلطیانې د خویندو خپلې دي، لکه د سلویختۍ د ماشوم د سلویختۍ په ورځو کې یا د حیض په دوران کې دی لنی په کار چې دیو درون کارو کې دی عام اوبه اوس کې، یعنی عام یخې اوبه یادوم دی چې دی دی لپاره خی اوبه په کار دی، دی لپاره حیض دوران کې یا د سلویختۍ دوران کې ګرځېدل نه ښه، سخت خوراکونه ول نه ښه، سخت خوراک ول هم نه ښه، ټیک ده. او یا خوراکونه کې شملې ماسته، آیس کریم، وریجا، کیلا، دا شیزونه چې کوم ډیر زیات یخ دي، نو دا ول نه ښه. که دغه خوراک کوم خویندې کوي، مالټا، هندوانه، تیر ورځو کې هندوانه کمه ده خو خیر نور دنیا کې شته دي، دلته هم لږه لږه ملاوی کې ګرانې. نو که پرس کې داسې خوراکونه څوک کوي دغه خویندې، چې یاره دغه وخت کې زما د وجود ګرمي کېږي او راشه زه یخ خوراک وکړم، نو چې دغه کې څوک یخ خوراک کوي، نو د دې سره به دا حیض چې دی دا به پر درد وي، یعنی د دې سره به درد زیات وي، دا به تاخیر سره دا به لیټ کېږي. د دغه د لیټ کېدو دپاره چې کومه یو خاص دوی به یاده کړو چې د یو حیض او د بل حیض په درمیان کې بیا هم لږ لږ محسوس کېږي چې خویندې ته بیا مونځونه هم نشي کولی. نو د دغه دوی سکیل کار ده، سکیل کار سه سکیل کار په 30 طاقت کې د جرمني دوی د کسوک لس لس ساس کې درې ټیم په نهره باندې استعمالي، نو خويندې د دغه مسایلو سره خوش. دا پروګرام کتا سونه ځای شي تیر شي، نو د دنیا د پاره د ریکارډ د پاره د تاسو سره پروت ته په کوم ځکه پروت ته په فیسبوک او یوټیوب باندې یا ګوګل کې تاسو لیکي ډیسمینوریا 2. ډیسمینوریا 2 یعنی د ډیسمینوریا دغه بیماری ته وایي، او 2 دغه د هغې دویم پارټ ډاکټر حکیم نور سید چې تاسو لیکي، نو په فیسبوک چې کوم ځکه پروت ته هلته هم د تر اوچت شي، او په یوټیوب کې هم یوټیوب چینل زموږ ډاکټر حکیم نور سعید، او د فیسبوک پیج لري زموږ هم ډاکټر حکیم نور سعید باندې تاسو په اسانه باندې هیز پر درد پارټ 2 باندې تاسو کتلی شئ. دا سلور پارټ کې به صرف دای دا غینې علاوه د هیز نورې کومې بیماری د دې نه علاوه نور پارټونو باندې به تاسو ته ملاویږي. اوس هغه خویندې چې هغه ای دانش لیکلی ته دا پته نشته چې دا ډیسمینوریا کنه، دغه خویندې تعلیم کوي نو دي خیر د سپیلینګ ځان سره ورو ورو لیکي ډی وای ایس وای ایس ایم ای ان ایم ای ان او او ډبل آر ډبل آر ایچ او ایچ او ای اے ای ای اے اخر کې اے ډیسمینوریا او دای دا مسلې وي، د دې د وجه بیا اولاد هم نه پیدا کی. دوی مده وی چې کوم ذهن کې راغله دا غیر ډیر زیات خویندې ته پوسونه کوي، نو د سن بلوغت ته چې کله خویندې نزوانه ته اور سی، او دغه وخت کې په مخ دانی هم راځي د هیز دوران کې، او دغه وخت کې دې ته تکلیف دي شروع کې زیات دي. دغه خلکو دوی کلکیر یا پاس ته کلکیر یا پاس په چی طاقت کې د جرمني ګولې دي کسلور سلور ګولې درې ټیم په نهره باندې خویندې استعمالې، صرف جول وي تاسو ډکنه کې راوا چې جول دي بغیر د اوبو نه دي. د دغه ګولو سره د خویندو دا مسله د عمر د پاره خکېږي، ورنه دغه خویندې چې دی د دې بیمارو د دې مسلو سره ډیسمینوریا سره د دې بی اولادی راځي. نو د کوم خزو چې د هي سره سره د یاداش کمزورتیا ډیره زیاتې، او یاداش مو سره یا د دې سره سره دا پوهیږي چې زه دونه کمزوري و سرام شم چې زما په مخ باندې دا خړ خړ چاپونه په مخ باندې دا نه خړ نه چاپونه څنګه چې دانه چاپری دي د کشن دي چاپی خو خړ خړ وي. نو هغه ته لیور سپارټ وي خلکو ير د جګر، نو د خلکو د وی چې دا کیوپرم میټ تا کیوپرم میټ په 30 طاقت کې د جرمني د وی دا کلس لساس کې درې ټیمه استعمالین، نو د دې سره د خویندو دا مسله د عمر د لپاره خوشي. خو کدا مسله اوس پرس کې دا مسله د میاشتې ده، نو دا د وی کدی هفته م استعمال کدی ټکی، کدا مسله د شپږو میاشتو ده نو دی د وی یو میاشت استعمال، کدا مسله د کال نو دی دو میاشتې ده د وی جاری او ساتي، ورنه چې د کال نه سیوا ده نو ای باندې به دا د وی پوره 100% کار نه کوي، دی به نقصان هم نه خو فایده به وته هم نه ورکړي. نو نه ملاوي ګو صحیح هغه خویندې چې دغه موټاپه زیاته ده غټوالی زیاتې خو قبض هم دی وسره او
د هیز د ویني کمې مو سره ګوره ما موټاپه هم یاد کړه قبض می هم یاد کړه وسره می د هیز د ویني کمې می یاد کړه او تاخير سره راځي لکه لیټ لیټ راځي د خپل حد په ځای باندې دا اصل کې د دې خپل حد شې د 18 نه 25 ورځې دي خو چې دا چا 18 وي نو هغه به عمر لا 18 وي کړه چې 19 وي نو عمر لا 19 کړه چې 6 ورځې بعد وي نو عمر لا به شل په دې کې 2 ورځې تاخير راځي نو دا خبري نه دي دا خبره کوم خویندو چې د دې یعنی د دې شو ته د 15 شپه ځې باندې غلې بیا دې شو نو مولد سلويخ 15 سلويخ ته هر میاش کې رسی او د ویني کمه هم وسره وي د هیز د ویني کمه موټاپه هم زیاته ده کوس کوس هم د خویندو وسره دي یا د عمر اخیری ورزې دي لکه د خزو د دې بيماري د 15 په پاکستان کې 45 سال امریکا کې 70 کال دي بیرو ملکونو کې مختلف مختلفي په پاکستان کې د ګرم علاقو خلک چې نو هغه 45 نو کله چې دی د اخیری کالونو ته واوړي کنه نو دغه شانتي ګډ وډ کیږي نو دغه وخت کې د دې دوی چې دغه ګریپایټس ده ګریپایټس په 30 طاقت کې د جرمني دوی دا لس لساس کې درې ټیمه په مړکه کله استعمال نو د دې سره د خویند دا مسله حل کیږي حل کیږي صحیح جی جو کله چې د خویند د هیڅ په دوران کې درد وي جی او بعد کې مو سره درد وي او ٹھیک ده جی او بیچینی و سروی او د یاداش فرقونه و سرازی خبر مبری تهیریگی عصابی تکلیفونه و سرازی نو د ده خلکو دوی چی ده ایک ٹیا داری را پگرانه ملاوی گی ایک ٹیا ریس موسا ایک ٹیا ریس موسا دا ده سی دوی ده پا کیون طاقت که ده چی دیر را پگرانه ملاوی گی خو که ده کم خزو لکه ده یو زل ده خبر زبیا دو را اوما چی ده کم خویندو ده حیز دوران که هم دردوی او بعد که هم و سر دردوی ٹھیک ده؟ او هر ځل دالې سي لیټ کیږي وسره خود دی وسره بيچيني ډیره زیاتی یعنی تشويش وسره ډیر زیاتی او عصبي یعنی د یاداش سفر کو سره هم راځي خبر لري دل هنا لکه د پار او یا غسره تل لټول عصبي نو د دې د وېد ایک ټیا ریس موسا په یوټیوب کې تاسو دغه دیولې کولی شئ دا دا یوټیوب او فیسبوک دې د پاره دې تاسو دا اولې کولی شئ ځان آسانته او په آسانته ځان سره نوٹ کوئ زمونږ چې څومره پتی دي درکونه دي نو هغه ډاکټر حکیم نور سید باندې یا که تاسو یوټیوب یا فیسبوک یار سکی ګوري ډاکټر سپیلنګ ډی آر لیکي بیا سپیس دې نو حکیم ایچ ای کے ډبل ای ایم بیا سپیس ته ان ډبل او آر دې بیا سپیس ایس ای ډبل ای ډی خیر اوس هغه خویندې چې کله د هیز سره سردرد محسوس کیږي او د هیز سره یخنی هم محسوس کیږي چې هیز راشي یخنی محسوس کیږي سردرد چې کوم دی هغه وته خامخا محسوس کیږي او د ملا مینس کې شاته دی ولو مینس کې چوتوي دلته وته درد محسوس کیږي او مریض چې کله د ګرم کمرې نه سي بار سیټ ته کیږي نو د خپل طبیعت ښه کیږي نو دا د وی هم نایاب ده نه ملاويږي خو ځان له قتل پکاري نو په غټو خاريو کې بیا ملاويږي لیپس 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 او جی لیپس ایبس ایبس لیپس ایبس په کیو طاقت کې دی لیپس ایبس او جی خو بایوکیمیک کی هوموپیتیک کی بایوکیمیک دولس نمکیات وی دولس مالګی دی قدرتی هاغه چې د اغه د وجی اغه ځان له مخې د هوموپیتیک کی شامل نه د علاج د ځان له یو بل دنیا د بایوکیمیک خو بعد کی د په هوموپیتیک کی شامل شو بایوکیمیک کی د دولس مالګی وی چې د هر مرز د پاره ځان له ځان له مالګ او مقدار دی او د دې سره د انسان هر سټی کی دا صرف ساده د خوراک مالګ نه خو ساده د خوراک مالګ دی کی هم شته دی خدای نه علاوه تور مالګ پکې هم شته دی خدای میګنیشم مالګ پکې هم شته دی او سلیشه په دې شګه کې چې دا پړق وي کنه دغه مالګ پکې هم شته نه دا بارانم کیاتو کې په هم پته کې چې کله په بارانم کیاتو کې علاج لګا سان وي په بارانم کیاتو کې چې کله سږ یو ډاکټر په دې پويږي بیا دا ډیره وته اسانه شي په دې کې یو خولي دوايي د دې دردونو شته دی چې د هیز د خرابۍ سره د خویندو په وجود کې دردونه داسې راځي لکه وجود داسې راښکلی شوی خپه راښکلی شوی وجود داسې راښکې کیږي که نه او د ګرم ټکورونو سره پخوانۍ ښځو چې به ګرم ټکور مکور ورته ورکولو د هغې سره به د سپوغس ټکور یا څه سره به بیا خویندې ټیکېدي نو د هغې خلکو دپاره په بایوکیمیک کې میګنیشه
پاس پچی طاقت کی دا جرمنی گولائی دی خدا گولائی دا ترم و بو سرائی سلور سلور گولائی دا جول دی خدا ترم و بو سر چوائی سر پسی ترم و بو سر دا دی سرا دا دی خویندو دا غم مسئلی دا حیث دا درد او دا وجود دا راخ کلو دا دردو ندا و سر ختمی کی اگا خویندی چی اگا بواسیر یا سیون بواسیر سرا دا غیر بند بواسیر دا بندی دوش سرا دا آغی دا حیث درد سیوا کیگی اگا خویندی چی بواسیر خواب دوانا بندی دا دی دوانا منس کیو بواسیر کیه تا سیون بواسیر خواب نو سیون بواسیر یا بواسیر چی کلا بند شو دا غیر سر دا خویند دردون سیوا کیگی نو کالی سون یا دوی کالن سون یا دوی دا کولن کولن پنگلیش کلی کلی کولن سونیا کولن سونیا دوی آغا دا چی پا تیز طاقت کی چی پا کیون طاقت کیم استعمالو لیشی پا تیز طاقت کیم استعمالو لیشی لس لس ساس کی دریٹی ما پا نهارا چی پا تیز طاقت کی او چی پا کیون طاقت کی بی کولن سونیا کیون طاقت کیون شل شل ساس کی دریٹی ما پا ماری دی سارا دا انسان دا وجود نا چی چل تا نا بلیڈنگ کی گی وینز یا غم مصر ادری گی ٹھیک دا لکه دا یو د وی دلته بواسیر او د هیز د د دوه مسلې په یو ځای په یو ځای حل کوي ٹھیک شو جن کولن سونیا په تیز طاقت کې او په کیون طاقت کې دوه استعمال یو بل د وی د خاص سی اغا بوریکس په نوم باندې دا بوریکس په تیز طاقت کې بوریکس اغا د وی دا شکل ده چکله د هیز نه د خویندو سورزی مخ کیم درد وی خلا راغله نه یو درد اوس به دې ته دا خبرم دلته وضاحت کوم چې لکه خویند خدا وی چې نه دا جوړی وی داسې کنه د دې سینې د هیز نه دولس ګنټي یا سلیریش ګنټي مخ کی چې د دې تبه غونته کی وی وجود د سې سوس سي دردونه وی نو دا خیر دی خو په دې په زیبان دی پرس کې هم په دې کوئی کړه دې په زیبان دی دا دوه ورځې درې ورځې مخ کی دې ته تکلیف وی تبه تبه وی دردونه وی نو دا خه خبره نه ده دا اوس بیماری شو د دې څخه خویندو د وی چې دا هغه بوریکس ده د بوریکس والا خویندو د دوی ګور ډیره ښکلې نشانی ده چې د هیڅ نه 24 غنټې یا 12 غنټې مخکې په ځای باندې دوه درې ورځې مخکې نه دردونه لري یو خبره دویمه دا د هغې د داسې خویندو لکه لیکوریا خو د ښځو نه ده پکار لیکوریا د رحم زخم ته وایي د بچدانۍ زخم ته وایي سپینه شا بیماریو ته پښتو کې وایي چې ورسره د دې لیکوریا هم وي خو بیماری نشته لکه نه جی جی او دغه لیکوریا چې کلم وی نو د دې او قسمونه دي دغه لیکوریا ځان له یو پروګرام بیا دغه ځان له قسمونه دي خو لیکوریا چې د اگۍ د سپینو په شانتي ټینګه محسوس کیږي یا د دې هیز نه درې ورځې مخکې لیکوریا وی او دردونه وی نو د دغه خویندو د وی چې دی هغه شوا بوریکس تیز طاقت بوریکس تیز بوریکس تیز طاقت کې د جرمني د وی دا کدا لس لساس کې څوک درې ټیمه په نهره باندې استعمالې نو د دې سره د خویندو د مسلې خي شو کړه دې څوک په وخت علاج خویندو ته د هیڅ په دوران کې یخوال محسوس شي چې هیڅ راشي بس وجود ته یخ محسوس شي او دې ته زړه خرابېږي ګوره سلور علامتونه دي که په دې سلور علامتونه کې لکه سلور خبرې به کوم په دې کې که دوه خبرې په کوم چا کې وي هغه بیا دا دوی استعمالولی شي د هیز نه بعد دې ته یخ وجود یخ محسوس کیدل زړه کچه کچه کیدل دویم علامات شو دریم په سر درد او سلورمو په سپوغز باندې درد ٹھیک شو انو سلور قسمه مسلې شوې ما یاد کړی چې په دې کې دوه مسلې په خویندو کې د هیز نه بعد یخواله او زړه کچا کچا کیدل په سر درد یا سپوغت کې درد نو کدی کې دوه مسلې پچا کې وي نو دا خلک استعمالول شي او کټولې پکې بیا خو به خې استعمالول شي بیا خو به استعمال نو به دې دوی ک بیا دی پرس کې دی یو وا او دی بل استعمال کړه ها نو بیا وشل کی نقصان به اون نشی خو فایده به فایده به مون نشی و... نه فایده به هم مون نشی خودون لگه فایده به وشی چې د سلو روپو په ځای به سلوی خورپې ټیک شي او نو شپې ته نقصان نه کړه ا نو لکه د به پوره ټیک نشی نو د دې وجه کا چا صحیح دوی استعمال کړه هغه به سو پی سر ټیک شي صحیح د دې وجه دې ټول خبره ته خیال کول استعمال کی کنه نو دغه خویندو د وی چې ما کوم یاد کړه چې د هیز نه بعد ته یخاو محسوس شي د زړه ته کچا کچا کیږي سر باندې درد او سوغس کې درد نو دې خلکو له جبران دی کیو د وی
دو قطرې د روټۍ نه بعد په لږ اوبو کې که استعمالې درې ټایمه نو د دې سره به دا مسله د خویندو ټیک دا مسله د دې خویندو د یو میاشت نیمه وه نو یو څو ورځې دې دا د استعمال کړي او که دا مسله د کال نه وي نو خیر د یو دوه میاشتې خیر د استعمال کړي ټیک ده صحیح جی کوم زنانا چې د شوګر مریضې شوګر مریضې او هغې ته د حیض د درد دا مسله که نه چې د شوګر مسله یا پولیور یا دې ته وایي چې ورکوټې متیازې بار بار ورته راځي عام حالت دا د یوریا یو مرض د انسان یوریا سیوا شین داسې یا د البیومن مریضې البیومن مطلب د ګردو هغه پیل کېدو سیرته چې هغه درد چې کوي د هغې مریضې او دا خویندې چې کوم دی د دې حیض بدبودار هم وي او دا خویندې چې دی دی بیا دې نه تنګ هم وي او دا خویندې چې دی دی یوازې ځان له اوسېدل دی له خوند ورکوي چې څوک اوسه خبرې مبرې نه کوي د دغې خویندو د وی د هیلو نیاز هیلو نیاز هیلو هیلو نیاز هیلو تلیفون والا شو کنه هیلو نیاز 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 صحیح شوه هیلو نیاز په تیز طاقت کې د جرمني د وی ده که دا استعمال کړي نو د دې خویندې دې سره ښه شي یعنې ما وویل چې د ګردو مسله ده یا د پولیور یا د ورسره د شوګر مسله ده که نه یا دننه د اوبو رسولی دي د ټوبونو که نه نو د دې ټولو د وی هیلو نیاز ته په تیز طاقت کې هغه بېواده خویندې آغا بیواده خویندی چی آغا لدی وقتی جینکی دی خود آغی ده هی سر درد خوفناکوی او ده آغی پا مخ باندی ده آغی هی سی ده آغا خطرناک درد سروی او ده آغی پا مخ باندی او پا ملا باندی خارش هم محسوس کیگی ده آغی خویندو ده وی کونیم ده کونیم او پا تیز طاقت کی ده جرمنی ده وی ده لس لساس کی دریتیم پا نهاره که استعماله اینو ده دی خویندو ده مسئله دی سره ده دسمینوری خکی دیشی پیل حلالله فامان ناجوان در کسی در کس سلام علیکم.